د پکتیکا نکا یوه داسې ولسوالۍ چې هیڅ روغتیایي مرکز یې ودانۍ نه لري او ناروغان یې په دې دوکان کې کتل کیږي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي دلته مجهز روغتیایي مرکز نشته چې له امله یې دوی له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. د دې لرې پرتې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د روغتیایي مرکز نشتون او د لارو خرابوالی د دې لامل شوی چې ډیری وخت یې ناروغان په لاره کې ژوند له لاسه ورکړي. مې په کلینیک دلته دومره ضرورت لرو سره چې د مې مریضونو چې هلته ریشي ورجنه د مو د برګین هغه نه لرو، وسن لرو، د موټر وسن لرو. هلته مې غټ مشکل ده چې مریضونو رجنه دوله وړو مې ته زلار کې د تکلیف ورسي. مې دپاره به غټه ستونچیا شي، غټ سهولت به جوړ شي. دا د مې دپاره غټه کامیابي ده خو چې مې ته دا خدمات وشي. ټول خدمات دا د کلینیکو چې غټ شي، دلته ښه ډاکټرونه شي، ډاکټر شي، ډپرشن کاروبار دلته روان شي، امیر پوره بغاړ سهولت جوړ شي سره. سیدا خو براک غږیږم چې نکه ته کلینیک ډېر په تکلیف دی. کلینیک هم نشته، وتله شل کوله مې دغه شی تېر کړي دي. امی کلینیک هېچا متوجه نه ده ورته کړی، نه یې کې مکلوسه کړی ده، نه ورته جوړ کړی ده. سرته پوت وي د جهاد دوله، دلته مرکزي نه وي، میږ ډېرې سرته پلې کېږي. یوه بوټی د کلینیک یوه کټه مې ته نه ده جوړه کړې. مریضونه هم دومره په تکلیف وي چې تکلیف ورته ورسېږي، خیسته یې چرسوي، دای ورکین ته چرسوي. بل لور ته بیا د پکتیکا ولایت د عامې روغتیا رئیس وایي چې د نکې ولسوالۍ لپاره به د روغتیا په برخو کې دا ستونزې په نږدې وخت کې حل شي. نوموړی زیاتوي د نکې ولسوالۍ کلینیک له بي ایچ سي نه سي ایچ سي ته ارتقا کړې او د ودانۍ جوړولو چارې روانې دي چې شاوخوا 25% بشپړې شوې دي. که ولسوالۍ نفوس هم زیات ده، هغه ته موږ دوه کلینیکونه لرو، د بي ایچ سي په نوم چې یو د جنت خیل په نوم باندې ده، بل د نکه په نوم باندې ده. چون هغه د نکې نفوس هم زیات ده او هغه خدمات چې هلته کېږي او هغه د هغې دپاره کافي نه دي. نو د دې دپاره موږ انشاءالله العزیز دا د نکې ولسوالۍ چې کوم بي ایچ سي کلینیک دی هغې ته موږ ارتقا ورکړې ده، سي ایچ سي ته مو اړولی ده. نو ان شاء الله العزيز دا د سي سي کې به دوی مشکلات ډېر حدا پر ان شاء الله حل شي. او د پس سنتیاو د پر موږ چې کله دوی دا ارتقا کړی دا سي سي ته، نو په هغه کې بیا امبولانس وي، نو دوی خدمات کوي. چې یو مریض هغه مغلک وي، کمپلیکیټډ وي، هغه بیا دوی د اردو ډي ایچ ته چې کوي پر کوي. دا یادولو ده چې دا مهال په پکتیکا کې 130 روغتیایي مرکزونه فعال دي. 45 اساسي روغتيایي مرکزونه دي، نورې روغتيایي ځالې او ګرځنده ټیمونه دي. پښواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.